Bismillahirrahmanirrahim. Students, nan bamanga the AC circuit level ne lecture record ko. The chapter num de AC circuits da makhke pe NMDCAT kinu. उसे recently बदे की add करे दे important chapter दे. हाँ, गुरे वडो AC circuits या alternating current. The circuit mang satwayu. गुरे circuit mang वायु the combination of different electrical devices. यो resistor बरा वाले د बिजली तार बरा واخلي یو پلس ماینس بیټری به راوالي او هغه به د یو بل سره کنیکټ کیو که به دې کې کرنٹ شروع شو نه ته موږ سرکټ وایو تاسو به دې کې وولټ میټر هم لګولی شئ تاسو به دې کې ام میټر هم لګولی شئ تاسو به دې کې سویچ هم لګولی شئ نو 1 2 3 4 او د بجلی تارونه که پکې حسابې 5 پنځه الکتریکل ډیوایسز را جمع شو او موږ له یو سرکټ جوړ کړو AC circuit څه ته وایي The circuit which is operated by AC source is called AC circuit چې کله یو سرکټ دی چې په هغه کې AC سورس ولګید ټیک شو دا AC سورس دی دا سیمبل د AC سورس دی دې کې کرنٹ د پلس نه ماینس ته ځي بیا کرنٹ ریورس شي د ماینس نه پلس ته راځي نو یو DC سرکټ چې هغه په AC سورس اپریټ کیږي دې ته AC سرکټ وایي DC سرکټ څه ته وایي The circuit which is operated by the DC source is called DC circuit دا DC سورس ته د بیټری بجلی چې کومه د موبایل بیټری یا د UPS بیټری یا د ګاډي بیټری دا ټوټل DC بجلی ده ټیک شو کدا تاسو AC ته کنورټ کول غواړئ ته به انورټر لګوي ټیک شو ډایرکټ کرنٹ بیا څه ته ویلی شي The current which is unidirectional the به single direction and does not change in direction is called direct current یو داسې کرنٹ ډایرکټ کرنٹ څه چل کوي ګوره دې ځینه بجلی روانه شي داسې ټریول کوي ټیک شو دې ځینه راورسي بیا د دې ځینه روانه شي بیا د دې ځینه روانه شي بیا د دې ځینه روانه شي نو کدا زما سره 0 دی او دا پازیټیو دی او دا نیگیټیو دی دا 0 دا پازیټیو او دا نیگیټیو نو AC کرنٹ فارورډ لاړ بیا فارورډ لاړ بیا فارورډ لاړ بیا فارورډ لاړ ریورس راتله په دکې نه ټیک شو نو دا یونی ډایرکشنل دی دا صرف په یو ډایرکشن باندې ټریول کوي د ریورس نه راځي اگزامپل کې مولي وکړ فرام ا کار بیټری د کار بیټری چې کم کرنٹ ته دا زموږ سره AC کرنٹ ته سوري DC کرنٹ ته Alternating current څه ته وایي Alternating means change होने वाला the current which changes its direction many times in a second is called alternating current as shown in the figure دی فیگر ته وګورئ Alternating current کا فرض کدا end A دی او B دی چې کله A پلس سي نو کرنٹ د دې ځینه روان شي دې ځی تر ورسي ټیک شو لکه دا سایکل پاس شو چې کله دې ځی د سایکل ورشي نو کرنٹ پر ریورس باندې را روان شي چې کله دې پر ریورس را روان شي نو دا راغی نو دا د شو فارورډ او دا د شو بیکورډ ټیک شو د خپل ډایرکشن چینج کړي په نیم سایکل کې پازیټیو په نیم سایکل کې نیگیټیو کته د ایوریج والی نه یو ویل ګټ 0 د ایوریج 0 راځي نو الټرنیټینګ کرنٹ موږ هغه کرنٹ ته وایو چې د خپل ډایرکشن چینج کوي ریورس راځي په AC کې څه ټرمینالوجیز یوز کیږي لولنې ته انسټنټینیوس ویلیو څه ته وایي the value of voltage at any instant of time او یو د پیک ویلیو د میکسیمم ویلیو اف voltage ار کرنٹ ګوري وړو په دې دوه کې فرق وپیژنئ ښه ګورئ زه دا ځکه خبره کوم دا زما سره د پیک ویلیو دا موږ په وی ناٹ ظاهرو دا زما سره د پیک ویلیو دا په وی ناٹ ظاهرو دا انسټنټینیوس ویلیو دا انسټنټینیوس ویلیو دا انسټنټینیوس ویلیو دا نو فار ایگزامپل زه د ولټیج ویلم 1 2 3 4 5 5 پکې پیک ویلیو د 4 3 2 1 0 بیا چې په کتر راځي نو 4 3 2 1 0 بیا -1 -2 -3 -4 -5 ټیک شو نو دا شیزونه چې کوم دي نو this is called peak value او دا انسټنټینیوس دا انسټنټینیوس دا انسټنټینیوس دا انسټنټینیوس دا انسټنټینیوس د دې بالکل هغه شانتي مثال دی څنګه چې په پندولم کې موږ وی دا ایکستریم پوزیشن دی ټیک شو او دا ډیسپلیسمنت دا ډیسپلیسمنت دا ډیسپلیسمنت دا ډیسپلیسمنت د میکسیمم ډیسپلیسمنت ته موږ امپلیټیوډ وی نو دغه شان د میکسیمم ولټیج ته موږ وی ناٹ وایو او نور چې څومره ولټیج دی ته موږ وی انسټنټینیوس وایو ټیک شو ها نو انسټنټینیوس ویلیو any ویلیو او پیک ویلیو میکسیمم ویلیو ته وي سایکل څه ته وي one complete set of positive and negative value is called cycle یو complete set
یو مکمل پازیټیو او یو مکمل نیگیټیو. This is called one cycle. دې ته موږ سایکل وایو. ښه mean value څه ته وایي؟ The average value of alternating current is called the mean value. Alternating current په half cycle کې positive دی په half کې negative دی چې ته average والی you will get 0. The mean value of alternating current in a cycle is 0. Peak to peak value څه ته ویلی شي؟ د positive peak نه والا او د negative peak پورې دی value ته څه ویلی شي؟ P to P value. اصل لیکلی دی the distance between a positive and a negative peak is called peak to peak value. Time period څه ته وایي؟ Time required to complete one cycle is called time period. یو cycle په څومره time کې دا یو cycle دی دا په څومره time کې complete کیږي. This is called time period. Frequency څه ته وایي؟ Number of cycles per second is called frequency. په یو سکند کې څومره waves pass کیږي cycles pass کیږي دې ته موږ frequency وایو. یو important terms پکې راځي د پیپر د MCQs په لحاظ سره ډېر important term دی root mean square value. کومې ته چې موږ effective value وایو. The value at which AC and DC show same power loss. VRMS یا IRMS دا داسې value ده چې په دې باندې به موږ ته AC او DC same power loss show کوي. The value at which AC and DC shows same output. یو داسې value چې په دې باندې به AC او DC تعالی same output ترکوي. If VDC becomes equal to VRMS in AC, then both have same power loss. که د DC voltage د VRMS برابر شو په AC کې نو دی به یو شان power loss کوي. If VDC is equal to VRMS نو ته پوه شې چې power of AC به د power of DC برابر شي. ټیک شو؟ نور ګوره نارملی DC بجلی چې کومه ده نو دې ته تاسو ګورئ په دې خبره لږ ځان کلیر کړئ. DC بجلی چې کومه ده کنه لکه فرض که زه یم چې د دې frequency شوه 50 هرتز. فرض کا د DC بجلی د 50 هرتز نو ګورئ یو سایکل دویم سایکل دریم سایکل نو دی په یو سکند کې 50 پیری بجلی ورکوي. او کته د دې AC والے نو ګورخه یو پیری ریزسټنس له بجلی ورکړه او د پر یو سپاند راغلی او بیا ولې بجلی ورکړه نو کده د فریکوئنسي 50 هرتز ده او د ریزسټر له 100 ټایمز کرنٹ ورکوي 50 په فارورډ کې او 50 په بیکورډ کې نو شورلی د انرژي کنزمپشنز ډیر شو. نو کته وی چې دوه د ایکولی نو ته بیا روټ مین سکوير ویلیو ولګي. The average value of AC in one cycle is 0. But if we take the root mean square of the average value, then it is not 0. Gives the effective value which is commonly used. Good, the average value of AC cycle is 0. But if we take root mean square, they will 0. The value sada plus 5. The value sada minus 5. Chitta average value wale you will get 0. Wale plus 5 minus 5 divided by 2 batala 0 dharkai. Was correct. Because the root mean square value alam. دا زما سره پازیټیو سایکل دی پلس 5 دا نیگیټیو سایکل دی ماینس 5 اوس ګوره روټ مین سکوير بدای 10 پلس 5 سکوير والا پلس د ماینس 5 سکوير والا ډیوایډډ بای 2 او بیا انډر روټ واخله ګوره دا به سره شي 25 پلس 25 ډیوایډ بای 2 انډر روټ د دې نه وسه جوړ شي 50 بای 2 انډر روټ د دې نه وسه جوړ شي انډر روټ 25 او په اخر کې د سره اقا 5 تراغه کم چې ما دلته ماینس 5 ویلو دلته پلس 5 ویلو نو اقا 5 تراغه خو 0 ترانه غه نو کته اسی د پلس 5 او د ماینس 5 ایوریج علی نو یو ویل ګټ 0 او کته د ویلیو د میکسیمم ویلیو سکوير والی بیا ایوریج والی او بیا انډر روټ والی this will not goes to 0 دا به 0 نه ښه نو موږ 0 روټ په سکوير ویلیو ځکه لو چې دا AC را ل ایوریج 0 نه راکې ګوره ما میکسیمم ویلیو واغستا سکوير مین او روټ ځکه ته ویلی شي RMS ویلیو دا انډر روټ بره جدا ولیکه ولاندې جدا ولیکه دا دوانه کینسل شنو وی ناٹ ډیوایډ باي انډر روټ 2 وړو دا ډیر امپورټنت ایکویشن دی ټیک شو دا به یادوي اوس کته دا وی ناٹ جدا کی 1 باي انډر روټ 2 کې 1 باي انډر روټ 2 د 0.707 برابر دی سیم کیلکولیشن دلته ری وګورئ ښا د کرنٹ لپاره اوس تاسو انتهایی امپورټنت ریلیشن یو دا راغی او یو دا راغی ټیک شو دا د په ګراف باندې ظاهروم ګوره دا زمونږ سره څه ویلیو ده دا زمونږ سره دا د AC وولټیج ویلیو DC بم د شانتي شي زه به DC والا مې دا د DC ویلیو شو زه
دا دوه په کم ځای میچ شوي دي نو هغه د روټ مین سکوير ویلیو دا ابډي اوریجنل بجلی 312 ده که 332 ایگزیکټلی دا چې ته ار ام اس ویلیو والے نه 240 لراشي دا تقریبا راځي دا 0 دی او دا 1 دی نو دا لګ بګ 0.707 دا ځای راځي ټیک شو نو دا بیسیکلی د سی ویلیو راځي ګوره ها زه به دلته ډرا کوم ګوره دا زما سره اي سي دی او ډي سي دی سره دا ډي سي دی نو دې ته وګورئ دا زموږ سره وی ار ام اس دی دا زموږ سره څه دی پیک ویلیو دی او دا خو جو دا یو اي سي دی او دا یو ډي سي دی او په دې باندې وګورئ په روټ مین سکوير باندې دا د یو بل سره میچ کیږي د دې په پاور لاس سیم په دې باندې په ایکسرسایز کې څو کوېسچنز دي تاسو په بوک کې نومریکلز دي ګوره numerical number first day we can peak value 300 نو root mean square value by صحیح ما ډایرکټ هغه equation ولیکو peak value 300 دا divide by under root 2 دی نه سره هغه 212 2 number root mean square value 10 دا وی maximum value به صحیح ما ډایرکټ هغه equation ولیکو i2 مې دی خو راوړو i2 او irms ته برابر دی 10 چې ضرب ولور کې 14.1 امپیر ٹھیک شو دا غي زموږ سره انسر دی نورم دا به کوېسچنز کې یو شی وي خو دا به پسې مخکې کوو اوس دې ته وګورئ امپورټنت پوینټس انتهایی امپورټنت پوینټ چې کله زموږ سره په کرنٹ کې ساين ویلیو رااله چې کله زموږ سره په کرنٹ کې ساين ویلیو رااله د وولټیج سره ساين ویلیو چې په کوم ځای کې ساين تیټا رااله نو ته به پوه شې چې دا ویو د 0 سٹارټ شوی دا د سي په نارمل رفتار باندې روانه ده it is not leading دا ویو مخ کنه روانه نارمل روانه ده خو کله زمون سره د کرنٹ سره کاز راغی یا د وولټیج سره کاز راغی نو د دې مطلب شو چې دا ویلیو مخ کې روانه ده it is leading نو دا خبره یاد وساتئ چې ساين مونږ ته څه ښیي نارمل ویو ښیي او کاز مونږ ته څه ښیي مونږ ته لیډینګ ویو ښیي ٹھیک شو the wave start from mean position no angle بشي 0 او ته بولی کې v naught sin omega t او the wave start from extreme position نو ته بدلته 90 plus کې او دا چې ته کولاو کې دا بس راځي cos omega t د cos مطلب دی چې په 90 ډیګري لیډینګ کوي نو که په کوم ځکه لکه به تاسو له مثال درکم چې دا یو ريزिस्टर دی په دې کې په کرنٹ هم sin θ دی او کرنٹ هم sin θ دی دا دی voltage هم sin θ دی او current هم sin theta دی نو ما د سوي کړي thus we can say that the current and voltage are in phase there is no leading نه پکې څوک مخ کې روان دی او نه پکې څوک شاته روان دی دې ځکه تاسو وګورئ انډکټر ته وګورئ د کرنٹ سره sin theta ده او د voltage سره cos theta ده نو ما دلته څه ولیکو a this is clear that from mathematical result that inductor voltage leads voltage مخ کې روان دی current by 90 degree voltage the current na 90 degree ولې د voltage سره کاز راغلی د 90 degree مخکې روان دی د لیډینګ کوي او د سکی نارمل روان دی ته وته لیګینګ هم ویل شي نو دا خبره یاد وساتئ ښه چې دا زموږ سره لیډینګ او لیګینګ والا خبره ده نو انتهایی امپورټنت پوینټس دا به تاسو یوز کوئ ټیک شو دا به اوس مخکې مونږ وایو اوس کوم فرض کا اي سي تھرو ريزिस्टर وکړو ټیک شو بلکې دا زه به د نیکسټ لیکچر کې کوم د دې سبب په کمبینیشن کې دا بل ټاپکس کو